د کندهار والی په مشرۍ د اقتصادي شورا نوبتي غونډه جوړه شوه. د یکشنبې په ورځ ماپښین ولایت امکام کې د کندهار والی حاجي محمد یوسف پوپا په مشرۍ د اقتصادي شورا نوبتي غونډه جوړه شوه چې پکې د دې شورا ټولو غړیو ګډون کړی و. د اقتصادي شورا دا نوبتي غونډه چې د قران کریم د څو مبارکو آیتونو په تلاوت کولو سره پیل شوه، په پیل کې د تیر غونډې د پریکړو پر هغوی د اجراتو په اړه معلومات غونډې ته وړاندې شول، چې وروسته د پیل په وینا کې د نجیب عارف شرکت راغلی استاذ خالد وردګ وویل نجیب عارف شرکت له تیرو 15 کلونو راهیسې له ایران او پاکستان هیوادونو افغانستان ته سمیټ وریدوي، چې په خبره دا شرکت اوس غواړي په کندهار کې پانګه چونه وکړي او دلته د سمیټو جوړولو فابریکه هم جوړه کړي، چې د سمیټو د تولید ترڅنګ به 1500 کسان ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره کړي. غونډه کې د اجنډا مطابق کندهار کې د پانګه چونې پر لارو چارو، سوداګر ته د پاسپورټونو او برښنایي تذکرو جوړولو په برخه کې اسانتیا او برابرولو، په هوټلونو او نورو ځایونو کې له داخلي تولیداتو څخه د ګټې اخیستلو او یو شمېر نورو موضوعاتو په اړه بحث او خبرې وسوې، چې په اړه د اقتصادي شورا یاد غړي وویل کندهار کې پانګه چونې ته د پانګوالو راجلبول په مخه باید هر اړخیز اسانتیاوې برابرې سي. د سوداګرۍ د پراختیا لپاره باید د سوداګرو د پاسپورټونو او برښنایي تذکرو ستونزې حل سي او د کورنۍ تولیداتو د پرمختګ لپاره باید له کورنۍ تولیداتو څخه ګټه واخیستل سي. تر ټولو موضوعات وروسته د کندهار والی حاجي محمد یوسف پوپا ټولو ته شرح غلاست وای او په خپل خبرو کې لومړی د نجیب عارف شرکت څخه ځانګړې مننه وکړه چې په کندهار کې پانګه چونه کوي او د ولایتي ادارې په استازیتوب یې ورته د هر ډول همکاریو ډاډ وړاندې کړ او هم یې په اقتصادي شورا کې د اړوندو ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو د نورو سوداګریزو شرکتونو او فابریکو ترڅنګ د دې شرکت سره هم هر ډول همکاري وکړي او ستونزې پر وخت او ځای رسیدګي وکړي. کندهار والی د دې شرکت پانګه چونه د نور شرکتونو د پانګه چونې لپاره یو پول بالا او لټول څخه وغوښتل تر څو د نور ولایتونو او بهرني پانګوال په کندهار کې پانګه چونې تر او بولي. ښاغلی اوپا د خپل خبرو په وروستیو کې زیاته کړه چې د افغانستان اسلامي امارت ټول مسؤلین شپه او ورځ پر دې کار کوي تر څو څنګه وکولای شي سوداګرو او صنعتکارانو ته اسانتیاوې رامنځته کړي، چې په خبره یې ټول مسؤلین د سوداګرۍ او صنعت پراختیا ته پوره ژمن دي. وروسته غونډه د دعا په ویلو سره پای ته ورسېده.